شرداس
بسوق بيلري نبي ددي ركورنا بسوق مرا نبي ددي كورونا بني يلعن شوي ددي كاروبارونا بني خراب شوي زبايم دي رياست چکم کار د پختنو سره وکړه او چکم کار یې پر ټول پاکستان کې دلنه میشته پختنو سره وکړه هغه یو بل کار سره نه دی کړی خو د بده مرغه بلوڅان ریوزی شوي دي د خپل حق خبره کوي پښتانه نه کوي پښتانه د خپل حق دپاره نه ودرېږي اوس هم یریږي لرې ودرېږي خوا ته هم نه راځي زموږ خبره هم نه اوري که زموږ په یو خبره کې تاسو ته داسې محسوسه شوه چې موږ بې امني غواړو مونږ څه ترهګري غواړو نو بیا ووایئ مونږ د امر خبره کوو مونږ د ژوند خبره کوو مونږ د پښتنو د یووالي خبره کوو مونږ د دې خبره کوو چې پښتانه دې راپاسي نور دې ریاست ته ووایي چې نور قومونه له څنګه حقونه ورکړي داسې به ماله راکړي که نه مونږ درسره دا نه منو دا دومره بې انصافي او یو کال نه چې پښتنو برداشت کړه نور یې درسره نه مني او یو بله خبره چې کومه مهمه ده ستاسو د ځوانانو ډېر طاقت دی ستاسو ډېر زور دی او ستاسو نه دا خواس دی چې تاسو ټول موږ سره په دې کمپاین کې شامل شئ دا میشتم اکتوبر چې کومه جلسه ده دا موږ ستاسو نه بغیر نه کول غواړو موږ غواړو چې زموږ ټول رونه موږ سره که کشران دي که مشران دي څنګ په څنګ ودرېږي زموږ ټولې خویندې د بنو کې چې کومې دي چې چا سره څه بد شوي دي هغه ټول موږ سره ودرېږي تاسو موږ سره مرسته وکړئ تاسو موږ سره ودرېږئ ځکه چې موږ خپله خبره نه کوو صرف موږ د ټولو پښتنو په یاره خبره کوو د حق خبره کوو دلته اهمه خبره دا ده چې دلته چا چا سره څنګه هم بد شوي دي او که بد نه دی شوي دا یاد ساتئ کشرانو دا یاد ساتئ ځوانانو چې که را روان وخت کې تاسو خپل د حق ته ونه درېدئ نو دا ډېره قوي ده دا خبره چې تاسو سره به ماغه څه کېږي چې کوم نورو پښتنو سره شوي دي که هغه په جنوبي پښتونخوا کې که هغه په خیبر پښتونخوا کې که هغه په منځنۍ پښتونخوا کې که هغه په بنو کې پېښور کې مردان کې په کوټه کې په کراچۍ کې هر ځای کې چې پښتون دی هغه سره به هره پورې بد کېږي څو پورې چې هغه د خپل حق غوښتنه نه کوي څو پورې چې هغه د خپل حق لپاره درېږي نه او یو خبره یاد ساتئ نو څو پورې موږ سره زموږ مېرمنې نه یي ولاړې هغه پورې موږ خپل حق نه شو ګټلی موږ به د خپل حق د ګټې لپاره خپلې مشرانې خپلې کشرانې خپل ماشومان خپل ځوانان ټول ځان سره یو ځای ودرو او ټول به ودرېږو د خپل حق غوښتنه به کوو زه به یو څو نارې وهم تاسو به یې راسره وهئ د هغې نه پس به زموږ خور وړانګه تاسو سره خبرې کوي یو څو نارې به ورخم تاسو به جواب راکړئ ښه نر پښتون مادر پښتون منظور پښتون منظور پښتون منظور پښتون منظور پښتون نر پښتون مادر پښتون منظور پښتون د پښتون ژغورنې غورځنګ د واسکو تاسو په اسلام آباد وایي وسه پښتون ژغورنې غورځنګ زنده باد زنده باد زنده باد زوانه کیسا چې څوک د ننګ وچیړي زوانه کیسا چې څوک د ننګ وچیړي په ځان سادر د بیغمی واچوي او غیرت چې نه کوي په کام وطن خوښه مو نه ده چې بغلی واچوي چېړي په ځان سادر د بیغمی واچوي او غیرت چې نه کوي په کام وطن خوښه مو نه ده چې بنګړي واچوي او که دلته لمونه پوره نه شوه ګرانه وطنه چې نګۍ به د میش د پښتین ژغورنه غورځنګ ډېره پای نه کوي ته نار خلیه درنا خور قدر من اورنګ ته بل نه ور کوي چا تو سره
گردی ہے اس وقت جو گردی ہے یہ جو طالب گردی ہے یہ جو طالب گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو غنڈا گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے پی ٹی ایم چیکنگ مسرو نرغلی وی او پاور ڈگریون کالج کے کمپینوں کا مسئلہ پگان تدا سر سینٹو نے شرکت پکا وکا